بسم الله الرحمن الرحيم د فیسبوک معزز دوستان سلامونه او احترامات می ومنه الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او د صحت کلمه پرتن می په ډیر معذرت سره چې فکر کوم یو څو دقیقې نه وخت شوم اساسي علت دا و چې یو مرګلی دی په دا واخیرو کې البته یو پښتنه د مسنجر لارې مطرح کړه چې هغه پښتنه ته جواب هم لازمی و نو په دې اساس می لازمه وګڼله چې د لایو نه مخکې هغه پښتنه ته ځواب ورکړم ځکه هغې پوښتنه لږه اساسي او تر څنګ یعنی عاجله وه په دې اساس معذرت مې ومنئ مرګلو الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ وئ یو بخښنه خو په دې غواړم چې البته نن چې ما کومه موضوع د کازیټیو ورس په هکله ټکلې دې په باره کې موږ مخکې بحث کړی خو بدبختي دا وه چې انټرنیټي ستونزه وه او انټرنیټ ضعف و او انټرنیټ قطع وصل کېدو په دې اساس باندې موږ درې وارې البته لایف قطع شو بیا لایف راغلو خو بیا هم هغه ستونزه په خپل ځای پاتې وه یعنی مطلب دا چې موږ تر اخره پورې ونتوانېدو له بده مرغه چې هغه موضوع تر اخره پورې تعقیب کړو په دې اساس مجبور شوم چې اړوند موضوع د چون مهمه وه د اړوند موضوع د اهمیت پر اساس باندې د دې په خاطر چې تېر درس کې نیمګړې پاتې شوه د تکمیل په خاطر یې بیا هم زه غواړم چې عینې موضوع مطرح کړم او په عینې موضوع باندې بحث وکړو نو کازیټیو وربونه البته چې هغه وربونو ته ویل کېږي چې اصلا معمولا سبجکت خو فاعل وي یا کارکون کوي خو دلته سبجکت په کازیټیو وربونو کې کوم کار نه کوي بلکې سبجکت یا فاعل دی یو کار کونه دی پر سبب جوړیږي مطلب دا چې که زه ووایم چې زه خپل ورور تشویقوم چې انګلیسي زده کړي دا د منه چې زه خپل انګلیسي نه زده کوم زه د فایل په صفت باندې کوم کار نه کوم بلکې زه خپل ورور تشویقوم چې انګلیسي زده کړي یعنی ما ورور انګلیسي زده کوي زه نه زده کوم خو زه ورته سبب کیږم هغه ته چې هغه انګلیسي زده کړي نو دغه چې د یعنی ضرور تشویق و ما دلته تشویق کلمه چې کارول شوی دی د انګلیسي ژبې ګرامر نه البته چې ګیټ ورته کارول کیږي نو ګیټ دلته د تشویقولو په معنا راځي چې انګلیسي ګرامر کې دې ته کازیټیو ورب ویل کیږي نو کازیټیو ورب هغه ورب ته ویل کیږي چې په هغې کې فاعل کوم کار نه کوي بلکې فاعل باعث کیږي د یو بل چا دپاره چې هغې باندې یو کار ترسره کړي نو کازیټیو وربونه مرګلو ما درته پرون پنځه کازیټیو وربونه لیکلي وو چې ما درته ویلې چې دې کې یو انفینیټیو کازیټیو ورب دی یو قسم د کازیټیو وربونو بل بیر انفینیټیو بل آپشنل دی آپشنل په دې معنی چې خوښه دی که ته انفینیټیو یعنی ټو کاروې او که نه یې کاروې نو په دې اساس باندې هغه نیمګړی درس البته مجبور یو چې بیا تعقیب کړو یو موضوع غواړم مرګلو چې هغې باندې خبرې وکړم هغه چې د واټساپ کې ما سره مرګلي وصل دي او ادي هغلته الحمدلله دوی چې ټوله د انګلیسي ژبې خبرې کوي ډېرې معقولې خبرې کوي هغه کلمات چې استفاده کوي هغه ټینسونه چې دوی کاروي ټول ډېر په ځای دي او ټوله خبرې زه هېڅ ستونزه دوی سره نه لرم او دوی واقعیت یعنی د لیول څه چې د بیخي ډېر په لوړه سطحه باندې دوی د انګلیسي ژبې خبرې کوي خو یوازینی غوښتنه مې چې دی هغه دا دی چې کله تاسو لغت زده کوئ کوشش وکړئ چې لغت په هغه دقیق تلفظ سره زده کړئ مطلب دا چې یعنی لغاتو کې د تلفظ برخه باندې زما تاکید په دې خاطر زیات وي چې موږ په تلفظ برخه د انګلیسي ژبې کې ډېری ستونزې لرو او دا ستونزې له بده مرغه ځینې وخت کې د دې باعث شي چې حتی یو څوک زموږ په خبره نه پوهېږي چې یعنی موږ هدف څه دی یعنی انګلیسي ژبې کې ډېر داسې کلمات دي چې یو بل سره ډېر د تلفظ له نګاه نه نږدېوالی لري نو که چېرته تاسې هغه تفکیک د کلماتو د تلفظ پر اساس باندې دقیق ونه شی کړی نو بیا ستونزه دا وي چې البته نیټیو سپیکر یا هغه چا چې مورنۍ ژبه وي انګلیسي هغه نه پوهېږي چې ستاسو هدف څه شی دی نو په دې کې سټرس ډېر مهم رول لري ما درته ویلي چې کله یو سیلیبل کلمه وي نو یو سیلیبل کې سټرس ته ضرورت نشته ځکه یو سیلیبل دی یو سټرس ورېدېږي خو کله چې یو کلمه دوه سیلیبله شي نو په دې مفهوم چې البته دوه احتماله د تلفظ شته نو تاسو باید په هغې کې دقیق اوسئ چې آیا سټرس په اول یا فرست سیلیبل باندې راځي که لاست سیلیبل باندې کله چې درې سیلیبل یو کلمه وي طبعا په هغې کې درې احتماله د تلفظ وجود لري نو تاسې باید دې کې دقیق اوسئ چې آیا سټرس د سیلیبل په فرست سیلیبل باندې که دغه منځني وسط سیلیبل باندې او که لاست یا اخرني سیلیبل باندې سټرس راشي دا ډېرې اساسي نقطې دي چې تاسې د انګلیسي ژبې د تلفظ په برخه کې باید مراعت کړئ ځکه که چېرته
دغه نقاط او دغه ټکی په نظر کې ونني وای شي، بیا نو وخت ستونزې ایجادوي. یوازینی ستونزه خو پیدا وي چې بیا تاسو په خبرو څوک نه پوهیږي، او بل ستونزه پیدا وي چې تاسو بل کد نیټ سپیکر غونت یو یعنی خبرې نشي کوي. نو په دې اساس چې تاسو خبرې موثرې تمام شي او د افهام او تفهیم وسیله وګرځي، نو لازمه ګڼم چې تاسو د تلفظ په برخه باندې زیات کار وکړي. له بده مرغه چې دغه مختص کورسونه د انګلیسي ژبې د تلفظ په برخه کې په افغانستان کې وجود نه لري، نو همدا وجه ده چې مرګلی د تلفظ په برخه کې نیمګړتیاوي لري. نو د دغو نیمګړتیاو د جبران په خاطر زه زیات تاکیدم ځکه د تلفظ په برخه باندې کوم. ستاسو نه مې غوښتنه ده چې تلفظ کې زیات کوشش وکړئ. نو مرګلو، چون ما موضوع مخکې د کازیټیو وربونو ټکلې وه، ما درته ویلی چې دغه کازیټیو وربونه موږ په عادي اصطلاحاتو ویلی شو. یعنی زه د دې په خاطر چې وایم چې آی ویل ګیټ مای برادر ټو سټاډي، زه به خپل ورور تشویق کړم چې درس ووایي. یعنی د دې په ځای د ګیټ په ځای چې زه دا کازیټیو ورب دی، زه عادي ورب هم کاروای شم چې ووایم چې آی ویل inspire my brother to study. Yani inspire ya I will motivate. Motivate zadidi para karawai shama. Masalam za convince him karawai shama. I will convince my brother to study. I will encourage. Za encourage him yale shama. I will encourage my brother to study. No da tul aga kalimat di chi zay di get po zay karawai shama. No artia tsewa chi mug mustaqil bahs di کازیټیو وربونه وکړو. دا ځکه چې دغه کنوینس یا انکریج یا انسپایر یا موټیویټ دغه ټوله مترادف کلمات دي چې د تشویقولو یا ترغیبولو دپاره په انګلیسي ژبه کې کارول کیږي، ستونزه نه لري. خو هغه عادي کلمات دي، یعنی نسبت ګیټ ته ابتدایي دي. ګیټ ګرامټیکلی دا کازیټیو ورب دی، د ګرامر پر اساس باندې دا اساسي رول لري. نو کله چې څوک د ای ایس ایل یا مثلا آیلیټس یا ټوفل هغه سل وړو مواردو یا مثلا د انګلیسي ژبې سره مخامخ کیږي، نو بیا دغه سي موارد یا کازیټیو وربونه اساسي رول لري. مثلا د ته په ممکن په ټوفل کې یو پښتنه داسې راشي چې هی ګیټس his brother بیا کې د شي خریګاوی learn english to learn english learned english. نو تک چیرته پوي چې دا ګټ چې د کازیټیو ورب د کازیټیو ورب کې دا انفینیټیو کازیټیو ورب د انفینیټیو کازیټیو ورب دی، ته وای چې دا به تبن انفینیټیو خو یعنی تو به کارول کیږي. بیا ډیر اسان ده چې ته وای چې he gets his brother to learn english. learned english نه دی، learn english نه دی، to learn english نه دی، to infinitive ځکه چې دا infinitive causative verb دی. نو بیا په لوړو سطح د انګلیسي ژبې لکه advanced classes کې به تاسو ته د ستونزې نوي ګرامري لنیګانه، البته د ګرامر لنیګانه د causative verbونو زده کړه اساسي رول لري. نو په دې اساس باندې ما اړوند موضوع انتخاب کړی و چې تاسو ته کومه په دې کې ستونزه پیدا نشي. نو زه نو مرګلو زه ما مخکې لکه دغه څلور برخو د لیکنه لوستنه خبرې او غوږنیونه په دغه برخو ترڅنګ زه تلفظ باندې ځکه زیات تاکید کوم چې الحمدلله ستاسو ټولو انګلیسي ژبه په لیکنه لوستنه او ینه یا په مثلا اوریدنه دغو کې تاسو دومره ستونزې نه لرئ لکه تلفظ برخه کې لرئ. مثلا ډیر عادي کلمات دي چې له بده مرغه تاسو غلط تلفظ کوئ، نو همدا غلط تلفظ د دې باعث کیږي چې ځینې وخت سړی نه پوهیږي چې ستاسو موخه څه شی لري خبرې نه، یا ستاسو هدف اساسي څه شی لري دغه اړوند وینا نه یا کلام نه. نو په دې اساس باندې لازمه ګڼم چې تلفظ کې البته یعنی کار وکم، او ستاسو نه مې غوښتنه تلفظ باندې کار وکي. آریان صاحب وعلیکم السلام، نړۍ مننه. نو مرګلو په دې اساس باندې کازیټیو وربونه چې د پنځه دنې تاسو ته مې ویل دي چې دی کې ګیټ، ما درته ویل چې انفینیټیو کازیټیو ورب، یعنی حتما به د انګلیسي ژبې د وصول د ګرامر د وصول پر اساس باندې دا ټو او بیا بیس فارم خوري. او دی کې مثلا ما درته ویل چې هاف او لیت او میک دا بیر انفینیټیو کازیټیو وربس دی. دا په دې مفهوم سره چې دې سره ټو نه کارول کیږي. انفینیټیو دی خو دې کې دا انفینیټیو مارک یعنی ټو چې دی دا نه کارول کیږي. دا درې دانې دا څلور شوې دي. تر څنګه خیر کې یو بل کازیټیو ورب موږ د هیلپ په نامه لرو، د مدد او کمک کولو په معنی چې راځي. نو دا آپشنل دی، یعنی کله چې هیلپ وکارول شي ته کوی شي چې انفینیټیو یا بیر انفینیټیو وکاروي، یعنې کوی شي چې ټو ورسره وکاروي یا ونه کوي. زه په تختې باندې انشاءالله دغه داسه کار کوم. خو مخکې د دې نه
چې د درس البته موږ ویلې زه به انګلیسي باندې یو څو خبرې وکم مختصر د کازیټیو وربونه ډیر برادرز اینڈ سیسټرز آی ایم ریلی سوری فور د انټراپشن دیر واز ا سورت اف انټرنیټ انټراپشن ان انټرنیټ ویکنس د لاسټ ټایم وی ډیسکسډ اباوټ کازیټیو وربس اینڈ اس آی ټولډ یو دیٹ کازیټیو وربس پلی ا کی رول ان انګلیش ګرامر دیر might be some other words that we can use instead of causative verbs, but causative verbs are very important according to English grammar to learn, because in some sort of like TOEFL in higher classes, there will be some questions asked from you, or there will be some questions being asked from you about causative verbs. So you should have an idea about causative verbs, that what causative verbs are and where can we use and how can we use causative verbs in different sentences. So you should know that get is infinitive causative verb, which means that we are supposed to use the infinitive to with get in order to make a correct sentence. So besides that, you should know that let, have, and make, these three are bare infinitive causative verbs, which means that we can never use the infinitive to with these three bare infinitive causative verbs. So it is very important for you guys to know that the infinitive mark to is not used with the bare infinitive causative verbs, because bare infinitive means that there should not be the infinitive mark to. So if I tell you, I will let my brother study English, I will let my brother watch TV, I will let my brother play cricket. So I will let my brother to play cricket. You cannot say to play cricket, because let is causative verb. In causative verb, it is bare infinitive causative verb. Bare infinitive means that we cannot use the infinitive mark to with bare infinitive causative verbs. So it is very necessary for you guys to know about it. It is very important in English grammar that you cannot use the infinitive mark to with bare infinitive causative verbs. So that's why it is very necessary for you guys to know not to use the infinitive mark to with bare infinitive causative verbs. So these three are bare infinitive causative verbs. So it is very important. And besides that, the last one, which is help. Help is optional. It could be either infinitive causative verb or bare infinitive causative verb, which means that it is up to you. If you want to use the infinitive mark with help, you can use it. It doesn't matter. If you don't want to use, then don't use it. It is up to you. I will help my brother to study. I will help my brother study. So you can say to study or study. You can use the infinitive or you can use the bare infinitive. It doesn't matter. Grammatically, it doesn't bring any changes. So both of the sentences are correct. So it is very important. And the day before yesterday, we talked about causative verbs. And we talked about the first causative verb, which was get, and it is infinitive causative verb. We used get in different sentences, and you practiced the infinitive causative verb get, and that was perfect. There was not any issue at all. But today we will discuss about bare infinitive causative verbs. So today we will talk about have, let, and make. And besides that, we will talk about help. And we already talked about get. I don't think that we will need to talk about the infinitive causative verb get again, because we already talked about and you learned it and you made a lot of beautiful in correct sentences. So I don't think that we're gonna need it, or we're gonna need to use
the infinitive causative verb get again in sentences. مرگلو دا ما تاسو دی پارا مختصر دی causative verbونو براکی خبری وکری. خو یو شای چیز زیاد حیام مغا داده چیز غوام چی انگلیسی جبی دیر افتدهی کلمات وکرما. زا اغا کلمات را اخلاما چیز مطمئنم تاس ما پخورو پویگه. زا دی سخت و کلماتو دی استفاده دی کروانی نجدن خوداری کوما. زا خپلا دا طول کلمات دست چند کوما چیز مطمئنم چی اغا تاس ازدادی او ایما پخبرو پویگه. زا نو اغا کلمات کراوما چی تاس ازدادی تاسی ما خبرو نبرداشت کوایشه. انشالله زبا تاس تا پو ویڈساپ گروپ کی ما لکه مرگلو تا یا وایس میسیجم پریخه و چی وروس تلا دی با البته دوی ورازی بد چی زده دو ورازی لک مصروف ایما نو یقین وروس تا بزا انشالله یا مستقیل تنس تاکم دی موضوع دی پارا بیا با مستقیل تنس کی تاس تا مختلف سترکچری در کوما و مختلف لغات با در کوما این لغات با پا اغا سترکچر و پراساس باندی مگ مختلف و جملاتو کی کرو انشالله دی مگ انگلیسی با لا تقویه کیگی انشالله زده تاس را وقت انشالله پا گروپ کی کمک کوما او زبا وما انشالله دو ورازی بد با مگ دل رای پیل کوو خو ز نوروز تا چی کلا مگ انگلیسی لگه قویشی بیا با مگ رو رو دست پر مختللی کلمات کرو گل از غرج منان و قصد ازیری منو و پبندیه دا چی چیش ازدکاوی کن ازدکاوی والا حالم خو مقصد پابندی دی درس و وزیری دا دی دستایلو ده منان هر کلا راش خوشحال وسی نو مرگلو پا دی اساس بندی زورو رو بیا لغات با سختوه ما تاستا چی لغات نوی خیم ای ما خبری بورو رو پیچیده حالت تا دخیلیگی پیچیده تا با دخیلیگی او انشالله اطمینان در کوم چی موگ با یوداس حالت تا دخیل شو چی موگ با مکمل اخبار بیا وایو سخترین نموضوع دی انگلیسی جبی که اغا اخبار ده چی تاسو مکمل اخبار وای زکه اخبار که هر رقم مواردونه بحث کیگی نو پا دی اساس سوک چی دی اخبار پل وستانه دی اغینا پا مفهوم اخستانه بندی قدیر شی نو اغیتا بیا کمستون زدی انگلیسی جبی پا تکالوم که یا مثلا لوستانه که یا مثلا لیسنینگ پا دغو مواردو که نوی نو زبو انشالله تاسو دی جوگا کواما چی تاسو دی اخبار یعنی سلسلی تم داخل شه تاسو داغا سیاسی یا پولیتیکل ورس چی دی داغم مکمل زده که انشالله تاسو با مکمل زکا چی اخبار که دیر اکن دیر سپیش دیر کرول کیگی دیر تشنگ اکتی پاسی واس خو بیخی زیاد کرول کیگی او مکمل تینسون تاسو گردان کیگی نو انشالله پا دی اصلا مک با اخبار تم رو رو داخلی گو او اخبار بم بیا انشالله ترجمه کو پا غیب بندی با خبری کو خو بیام اما تاکید مرگلو داده چی دی reading, writing, speaking او reading, writing, speaking او listening ترسنگ ما زیاد تاکید با پا پرونانسیشن وی چه تاسی پرونانسیشن بنده لگ کوشش وکی زکا چه زینی مرگلی ما تاسی من دیر ابتدائی لغاتی که شبا کوی او دای دوی ستونزه نده دوی تا استازانو هم دستی ویلی دی زکا چه استازان زم دستی یو طولنه که رستر شویم او دغاسی استازانو سر مزدکری کردی دی دغاسی استازانو سر ناس تا پاس تلرو لکوز پا افغانستان کی وی چی where do you live Where do you live? یعنی چیر تا سیگه دوی هدف داده چی Where do you live? در حالی که چی Where لکه غستلو تا وایی Live پریخودلو تا وایی یعنی Where do you live? یعنی کده غصی چیر تا که یعنی native speaker تا بدا ایت سینس ونه که چی Where do you live? ندی هدف چیره دوی باید پوشی چی Where نده بلکه Where او Live نده Live پریخودل تا یعنی زبا یما چی I am leaving to Afghanistan یعنی زب افغانستان تا زنده دامنه چی I am going to Afghanistan No, I am leaving, damana, I am going. I am leaving to school. I am leaving to Afghanistan. I am leaving, zadzama. I am going, no, do you believe leave, na, balki live, live. Where do you live? Where do you live, tagura, or where do you live? دا دامنا چه تلفوز اساسی رول لری دی انگلیسی جبی پزدک خاص انگلیسی جبی تلفوز پی انگلیسی کی ولی دی هر جبه که خپل تلفوز دیر اساسی رول لری نو هم دا وجه دی چه انگلیسی کی ما تاکید زیاد پا تلفوز دی خطیر وی چه دیر اساسی رول لری یقین وکا تاس دا فکر و نکا چه دا بای دوی مرانه جبه وی نو دوی با پوییگی یو وقت دا سی و چه زبا تاست یو خبر وکم یو مرگلی در حالی که چه یقی دا فرنیچر چه دی یقی ویلی چه فرنیچر لکه فرنیچر لکه میز و چوکی دا غشیانو تا نو یقی ویلی چه I bought some furniture
اغه ورته وی اغه نیټیو سپیکر ته چې ورډ از فرنیچر اغه ته چې فرنیچر از لایک ا چیر لایک ا ټیبل اور سمثینګ ا دټ اغه چې آی ډیډنټ ګیټ اټ ورډ ا فر اغه بیا ورته سپیل کو چې مثلا فرنیچر لایک اف یو ار ان آی ټی یو ار او یو ار ټاکینګ اباوت فرنیچر اټ از فرنیچر ناټ فرنیچر نو وګوره مرګلو خاص یعنی فرنیچر ان فرنیچر وګوره تاکید یعنی سټریس فرنیچر فرنیچر او فرنیچر خاص ستریس دی اول په ځای په دویم راغلو بیا سړی نه پوهیږي چې ستاسو هدف څه دی نو په دې اساس باندې لکه ما یو وخت کې په پښتو کې مې یو خبره کړې وه چې لکه مړی او مړی کنه کته وای چې زه موږ په پښتنه وای زه مړی خورمه کنه کته وای چې زه مړی اخیر باندې د فشار راوړو او کته وای چې زه مړی خورم په اول باندې فشار راوړو زه مړی خورم یعنی دا یعنی چې لکه یو جسد چې وي زه مړی خورم او که داسې زه مړی خورم عینې کلمه دی تقریبا د تلفظ له نگانه مړی مړی خو خاص سټرس کې فرق دی چې سټرس په اول باندې راشي یو معنا ورکوي او که سټرس په اخیر باندې راشي بل معنا ورکوي نو همداسې په انګلیسي کې بیا بیخي مفهوم ورکیږي او هغه معنا بدلیږي نو په دې اساس باندې ما زیات تاکید به په دې وي چې تلفظ کې تاسو له کوشش وکړئ زه کازیټیو وربونه خبرې ډېرې شوې بخښنه معذرت غواړمه زه به انشاءالله دغه تختې ته د کازیټیو وربونه موږ مرګلو په هغه باندې خبرې کړې دي د کازیټیو وربونو کې موږ په ګیټ باندې خبرې کړې چې د انفینیټیو کازیټیو ورب دی نن به په بیر انفینیټیو کازیټیو وربونو باندې کار کوو زه به خیر د تختې کې یو واري بیا هم درته ولیکم هغه خو نن به د تخته که څه ستونزه وه مرګلو تاسې کوی شئ د تختې د ستونزې په هکله ما ته ووایئ که سمه نه برېښي ده نو تاسې کوی شئ چې راته ووایئ چې زه به تخته لږه په نظم کړم خو فکر کوم به چې انشاءالله نه پوهېږمه سمه به وي والله انا خا خدای دې وکړي چې مرګلو دغه تخته سمه وي بیا هم که سمه نه وه او تختې کې څه ستونزه ماته خو داسې خیره غوندې د تخته معلومیږي چې تاسو برداشت څه دی د تختې نه ماته خو بیخي دغه تخته واقعت خیره داسې تته غونته معلومیږي تاسو مرګلو یو اطمینان راکړه چې تخته تاسو ته څنګه معلومیږي بخښنه غواړمه فکر کوم چې شاتم کمرا به لږه خیره وي زه به کمره صفا کړم نو که دې سره څه ستونزه حل شوه هغه دی کنې تاسو ما ته یو اطمینان راکړئ ښه مرګل والا دې وکړي چې تخته سمه وي نن تاریخ نن میاشت خو سپتمبر نن شپږم تاریخ دی ټوډی از سپتمبر 6th 2019 نو دغه تاریخ دی مرګلو مخکې ما درته ویلی چې کازیټیو وربونو په برا کې ما درته ویلی وو چې کازیټیو وربس چې دي درې اساسي برخې لري دا کې ما درته وویل چې یو انفینیټیو کازیټیو وربونه دي انفینیټیو او بل چې دي بیر انفینیټیو دي صحیح شو بیر انفینیټیو او اخر کې ما درته وویل چې آپشنل یا اختیاري دی خواخه دی که ته انفینیتیو ورسره کروې او که بیر انفینیتیو کروې څنګه چې ستاسو خواخه وي د دواړه امکان لري په انفینیتیو کې ما درته وویل چې ګیټ دا ګیټ چې دی انفینیتیو دی خو ګیټ په معنا د کنوینس دی کنوینس یعنی تشویقول ترغیبول کنوینس یعنی تشویقول دا د ګیټ د حاصلولو په معنا نه راځي د تشویقولو په معنا راځي چې کنوینس یا انسپایر یا موتیویټ په دې باندې موږ مفصلې خبرې کړې دي نو انکریج ټو انکریج سم ون ټو ډو سمثینګ ګیټس مین اور ګیټ مین ټو انکریج سم ون ټو ډو سمثینګ نو په دې اساس فکر نه کوم ښه کونج کې لږه ستونزه شته فکر کوم چې اوس به دا ستونزه حل شي ښه نو مرګلو تشویقول ګیټ مینس ټو انسپایر سم ون ټو ډو سمثینګ ټو انکریج سم ون ټو ډو سمثینګ یو څوک تشویقول دی یو کار کولو لپاره بیر مرګلو لوڅ وای بیر انفینیټیو دا معنی چې یعنی انفینیټیو یعنی ټو دا ټو پکې موږ ونه شو کاروای دا پکې بیر انفینیټیو مینز دات وی کین ناټ یوز د انفینیټیو مارک ټو اټ از انفینیټیو بټ وی کین ناټ یوز د انفینیټیو مارک ټو مرګلو دا انفینیټیو د سره کارول کیږي خو د مارک د انفینیټیو چې هغه ټو دی یعنی دا نه کارول کیږي چې دغه مرګلو درې دانې دي ما درته چې یو هاف دی خو ما درته چې هاف دی لرلو په معنا نه راځي هاف دلته د غوښتنه کول په معنا راځي غوښتنه کول او بل چې د مرګلو میک دی خو دلته میک د جوړولو په معنا نه راځي میک دلته د مجبورولو په معنا راځي میک یعنی مجبورول او بل چې د لیټ دی ال ای ټی
let اجازه غختل یا اجازه ورکول نو اجازه ورکول په معنا راځي دا مرګلو دخته bear infinitive causative verbs ویل کیږي have is bear infinitive causative verb make is bear infinitive causative verb let is bear infinitive causative verb which means that if you use have in a sentence then you should not use the infinitive mark too so I've helped today margalo daga help kumak kawalo tawai anda the optional podemana che khwa deta kat daga infinitive yani two or sarakawe karawe o kanai karawe help means to help to assist someone to do something have mean to request someone to do something make mean to force someone to do something to enforce someone to do something let mean to give permission to someone to do something get means او به خی مرګلو فکر کوم چې ما ډېری خبرې کړې دي خو د غزه چې کله د هغه ته راغلم ومې لیده دا درېدلې وه نه پوهېږم چې ستونزه څه وه خدای دې خیر کړي چې بیا هغسې د بلې ورځې بدبختي تجربه نه کړو نو مرګلو causative verbs چې دي یو infinitive causative verb دی infinitive causative verb کې get استعمالېږي get معنا تشویقول get means to encourage someone to do something یو څوک تشویقول چې یو کار وکړي مثلا I get my brother to go to school I get my brother to play cricket I get my friend to learn english نو د تو به ورسره تاسې کاروئ ځکه دکه دې ته انفینیټیو ویل کیږي دې کې به حتما تو چې ونه کارول شي ګرامر له نګنه قطعا دا صحیح نه دی یعنی دا غلط دی مثلا I will not get you to learn English. I will not get you to go to university. I will not get my brother to study. زبخ پل ورو تشویق نکم چې مثلا درس وای. I will not get you to go to Afghanistan. زب تا تشویق نکم چې افغانستان ته لاړ شي. نو مطلب دا یا I got my brother to go to Afghanistan yesterday. پرون می ورور تشویق کړو چې افغانستان ته لاړ شي I got my brother to go to Afghanistan get got نو تاسو کولی شئ چې got I didn't get you to go to Afghanistan ما خو ته تشویق نه یې کړی چې افغانستان ته لاړ شي I didn't get you to go to Afghanistan نو موږ په get باندې مفصلې خبرې کړې دي او تاسو خپلې جملې جوړې کړې دي په دې کې خا as more as so of the خا تاسو د دغه البته لغاتو په باره کې د دې استعمال غوښتنه کړې ده مقوا په سترګو ښه نو مثلا مرګلو نو ګیټ د تشویقولو په معنا راځي نو ګیټ یعنی دلته د انکریج تاسو ګیټ چې راغلو اتمن به انفینیټیو یعنی ټو ورسره کړوئ نو په دې اساس باندې بیر انفینیټیو کازیټیو وربس آر ذوز وربس دټ وی کینات یوز د انفینیټیو مارک ټو with them yani margalo bear infinitive dite will kick the two are sarana shukarawai the infinitive di the three are infinitive di kho bear infinitive pde mana chi da two are sarana shukarawai the bear infinitive causative verb unadi the aga causative verb unadi chi de sara lakai di get mukhalif di get sara ba atman to istemalawi aw de sara to nash istemalawai help means to request someone to request from someone to do something make like a chap took much goravi to enforce someone to do something let to give permission to someone to do something I'll help mana to assist kawashi to ursa istifada ki ana ta khwa khale dwara grammar la nigana sayid stun zana lari no us razam margalo bear infinitive causative verb u ba khay afghan se ta su veli de chi video kar na kawi no دا ټول ستونز هم د مرګلو که خاص افغان سپت دا یغه د انټرنیټ کوم زوفته په هر صورت نو اوس مرګلو راځم بیر انفینیټیو کازیټیو ورب باندې کار کوم بیر انفینیټیو کازیټیو ورب دا به زه پاکم صحیح شو اوس براشم بیر انفینیټیو کازیټیو ورب موږ په ګیټ باندې خبرې کړې دي ګیټ کې ستونز نشته اوس براشم اول هفته مرګلو هاف دلته د لارلو په معنا نه بلکه هاف دلته دی غختنه یعنی غختنه کول صحیح شو
غوښتنه کول دا د معنی to request from someone to do something نو مرګلو فرمول دا دی چې ما درته وویل چې تاسو I will have my brother. I will have him. I will request him. Delta have the request. I will have him. زبدی یغنه غختنه وکما خو دلته به تاسو بیا تون نه کاروي. I will have him go to school. زبدی یغنه غختنه وکما چې مکتب ته لاړ شي. مرګلو دلته دغه تو چې د انفینیټیو تو شته اصلا خو دا تو تاسو نه کاروي نه کارول کیږي. I will have him go to school. ولی ځکه چې دلته causative verb کارول شوی دی have delta bare infinitive causative verb دی. Bare infinitive په دې معنا چې موږ infinitive mark یعنی to نشو کاروای. I will have him go to school. زه به هغه نه غوښتنه وکړم چې دلته اصلا infinitive ستا خو نه کارول کیږي ځکه چې دا bare infinitive causative verb دی. I will have him go to school. زه دا د معنا چې I will request him to go to school. خام going on very well. خا صحیح ده، ویدیو صحیح ده. البته دی هغه مرګلی په هغه کې څه ستونزه ده انټرنیټ کې. نو مرګلی تاسو اوس ګوره have I will have him. زه به هغه نه غوښتنه وکړم go to school. I will have him study hard. زه به هغې نه غوښتنه وکړم چې یعنی کوشش وکړي. مثلا I will have him not to go to Afghanistan. زبدی هغه نه غوښتنه وکم چې افغانستان ته لاړ نشي. I will have him not to go to Afghanistan. It means that I will request from him not to go to Afghanistan because there is insecurity. It is not good for him to go to Afghanistan. So I will have him not to go to Afghanistan. نو تاسو کوئ I will have him come my home tonight. وطن دوست آفرین. I will have him come to my home tonight or come my home tonight. زبردست جمله. I will have him to به تاسو نه استعمالوي. زبردست جمله دی ماشاءالله استعمال کړئ. ښه تاسو مثلا کوئ چې دا منفي ته بداله کړئ څنګه. I will have you I will have you not to go to Afghanistan. که تاسو دا منفي ته بدلوئ not to go to Kabul مثلا زه تانه یا که دا ویلم ونه کاروئ I have you زه ستانه غوښتنه کوم not to go to Kabul چې کابل ته لاړ نشي. I have you not to go to Kabul او ته یعنی دغه منفي ته بدلوئ شي. او که تاسو دغه منفي ته بدلوئ نو بیا به داسې I don't have you go to Kabul زه ستانه مثلا غوښتنه نه کوم چې کابل ته لاړ شي. نو مثلا تاسو کوئ شئ د اولم چینج کوئ او یا هغه چینج کوئ. مثلا زه نورو جملې درته ولیکم په هاف دي غوښتنه په معنا. She had her brother. دا معنی چې she requested from her brother. She had her brother. دا ګوره هاف دویان فرام هاد دی. She had her brother. یعنی she requested from her brother. یعنی د خپل ورور نه غوښتنه وکړه. She had her brother not to smoke. یعنی د خپل ورور نه غوښتنه وکړه چې smoke یعنی یو دا سیګریټ مثلا not to smoke cigarettes چې سیګریټ ونه څکوي. She had her brother not to smoke. یعنی هغې د خپل ورور نه غوښتنه وکړه. دا معنی چې she requested from her brother not to smoke. I have you not to learn English, Afghan sister. This is a perfect sentence, but please do not use ing with verb because
We should use base form of verb to go, to walk, to talk, to learn, to smoke, to learn. So I have you not to learn English. I have you not to learn English. یعنی زه ستانه غوښتنه کوم چې انګلیسي زده نه کی. دا معنی. So دا ډیره ښکلې جمله خو ING ما ورکوي. ING ځکه ما ورکوي مرګلو چې دا infinitive دی. یعنی دا اول فرم دلته کارول کیږي. خو دا بیر انفینیټیو دې سره خاص تو نه کارول کیږي نور خو اول فرم کارول کیږي یا دا څنګه منفی ته بداله کو منفی ته she did not have her brother not to smoke مثلا یا to smoke نو تاسو که she did not have that's it یا مثلا do you have your brother watch TV آیا تا خپل ورونه غوښتنه کوي چې do you have your brother go to school آیا ته خپل ورونه غوښتنه کوي یعنی ریکوست کوي چې هغه مکتب ته لاړ شي نو تاسو دا غم کاشین مثلا what do you have for him to do نو تاسو کوي چې یا do what do you لکه تاسو ته انفورمیشن کوشن غوښتنه وي نو تاسو کاروای شئ هیڅ ستونزه نشته مرګلو دې نه تیریږمه ځمه بلته چې هغه میک دی اوس به راشه مرګلو میک ته میک د کازیټیو ورب دی په کازیټیو کې بیر انفینیټیو کازیټیو ورب دی خو میک دلته د جوړولو په معنا نه بلکې میک د مجبورولو په معنا میک مجبورول ابام عین لکه هاف وانتی بیر انفینیټیو کازیټیو ورب دی خا نو په دې اساس باندې مرګلو تاسو کوي شي چې میکم وکړوي I will make my brother دا معنی چې زه به ورور جوړ کما نه زه به I will make my brother زه به خپل ورور مجبور کما زه به خپل ورور مجبور کم چه مثلا تاسو بدلته انفینیټی یعنی ټو بیا نه کاروي آی ویل میک مای برادر پری 5 ټایمز ا ډے آی ویل میک مای برادر ګو ټو سکول ان ټایم آی ویل میک مای برادر ریسپیکټ ایلډرز ها ریسپیکټ ایلډرز زب خپل ورور مجبور کما چې دی مشرانو احترام وساتي یا دی مشرانو احترام وکي I will make my brother respect elders دا معنی چې I will enforce my brother to respect elders یعنی زب خپل ورور مجبور کما چې دی مشرانو احترام وساتي نو په دې اساس مرګلو دلته تو یعنی انفینیټیو شته خو تاسو به نه کاروي نو په دې اساس انفینیټیو زه چې کله وایم چې انفینیټیو شته دا په دې مفهوم وایم چې دا به همیشه اول فرم وي اول فرم به ځکه وي چې دلته اصلا انفینیټیو شته خو ګرامټیکلی موږ نه کاروو نو تاسو به وایئ چې آی ویل میک مای برادر ټو ریسپیکټ دی اصلا خو دا ټو چون دا بیر انفینیټیو دی دغه انفینیټیو مارک به نه کاروئ آی ویل میک مای برادر ریسپیکټ ایلډرز سو نو په دې اساس باندې I will not make you go to school on time. زه خو یعنی تا نه مجبورم ما چې مکتب ته پټین لاړ شي یا به مجبور نه کما چې مکتب I will not make you go to school on time. یعنی زه به تا مجبور نه کما. نو په دې اساس باندې تاسو کولی شئ مرګلو یو خولي جمله جوړې کړئ چې راویلې زه یو نظر پیواچو ما چې څنګه برداشت مو څنګه دی. داغه ښا. نو تاسو کولی شئ چې ښا My father, like as I was saying, my father in my play, doesn't. Simple present tense, okay? Because the singular sir, does, doesn't make me. My father doesn't make me. Yani plar mi ma na majburevi. My father doesn't make me work. Yani plar ma na majburevi chi kar wakama. اسن داس مای فادر دزنت میک می ټو ورک اسن دلته ټو دی خو تاسو د ټو به نشه نه کاروي ورسره مای فادر دزنت میک می ایم اپلا من نه مجبوروي ټو ورک چې کار وکم خو د تاسو به د انفینیټیو دا نه کاروي ځکه دا چې دی ا بیر انفینیټیو کازیټیو ورب دی نو مای فادر دزنت میک می ورک
ما زما پلار ما نه مجبوروي چې کار وکم. My father makes me go to school. میرولی سیم. I will make my brother not to lie. Excellent, Afghan sister. I will make my brother not to lie. زبردست. خو که داسې شي لکه مخکې نیگیټیو ما درته وویل چې څنګه به یې نیگیټیو ته بدلوي. Not to. I will make my brother. زه به خپل ورور مجبور کما چې دروغ ونه وایي. تاسو به چې دلته to lie. Not to lie. I will make my brother not to lie. I will make my brother lie. زه به ورور مجبور کما چې دروغ وایي. I will make my brother not to lie. زه به ورور مجبور کما چې دروغ ونه وایي. نو تاسو بیا کوای شئ چې not to lie دغسې وایي. I will make him lie. I will make him not to lie. نو تاسو کوای شئ چې دغسې بیا دغسې منفي جمله جوړه کړئ. I will make my brother not to lie. نو په دې اساس باندې تاسو کوای شئ چې دغه څه منفي ته د اخیر بدل کړئ. ډېر از دي او نوره داسې جملې مرګلو که تاسې هغه کوئ زه به اصلاحات راولم چې تاسې ښه پوه شئ. مثلا Why are you making your brother go to school on time? ولی دی ورور مجبوروی چې مکتب ته پرنه. Why are you making him work? ولی مجبوروی چې کار وکی. I will make my friends learn English. Excellent. A bit brother. I will make my friends learn English. زه به مې خپل مرګلی مجبور کړم چې انګلیسي زده کړي. ډېره ښکلې جمله او ډېر ګرامټیکلی بېخیار څه صحیح. ډېر ښه. د انګلیسي چون پراپر نام دی که غټه شي ډېر خوند به وکړي. اخیر کې فول سټاپ یا پیریډ چې شي ډېر خوند به وکړي. نو دغسې نو ډېر ښه. نو په دې اساس Why are you making him work? تاسو کوای شئ انفارمیشن کوشچن یې وکاروئ. مثلا Why are you making me play cricket? Why are you making me curse people? Why are you making me disrespect him? ولی می مجبوروی چې هغې بې احترامي وکړم. Why are you making me watch TV? Why are you making me work? ولی می مجبوروی چې کار وکړم. نو تاسې کوای شئ چې هر رقم دلته یو شی. Why are you making me learn Arabic? Why are you making me learn Urdu? Masalan, he will make him go to London. He will make him go to London. Excellent. This is a perfect sentence. My teacher did not force me pay 1 month fees. Excellent. پیر صاحب تا بالکل زبردسته جمله لیکلې ده. خو تاسو د میک په ځای فورس لکه عادي کلمه استعمال کړئ. موږ هدف دا ده چې میک وکړو. ډېر My teacher didn't make me pay 1 month fee. لکه تاسو دا هغسې او زبردسته نو didn't make me نو که فورس تاسو وکړئ بیا تو ورسره کروای شئ ځکه خو ګرامري لغات نه دی. نو مرګلو ځمه دې باندې پوه شو ما هدف دا ده چې تاسو making, made, will make. مثلا هر ټینس کې چې تاسو زړه وي تاسو دا چینج کوای شئ. په مثبته جمله کې سوالیا کې منفي کې دا ټوله کوای شئ. مثلا تاسو سچویشن کې ویلی شئ I will make him to be honest. مرګلو ما درته وویل چې تاسو هر رقم جمله جوړولی شئ. I will make him to be honest. The infinitive دی. خو تاسو کوای شئ چې انفینیټیو څه شی کوي؟ لری کوي. I will make him be honest. I will make him be honest. زه به هغه مجبور کړم چې صادق واوسي. I will make him. که تاسو بیا نات کاروئ نو تاسو بیا کوای شئ چې دا تو وکاروئ. I will make him not to be honest. نو بیا داسې کوای شئ. خو که چېرته دا هغه نه وي د ناټ پکې نه وي تاسې I will make him be honest. لکه to be honest اصلا دی خو دا چې بیر انفینیټیو کازیټیو ورب دی موږ پکې دا نه شو کاروی. I will make my brother be on time. I will make my brother be respectful.
نو په دې اساس خ تاسو خ مرګلو زما بلته چې هغه لیک دی چې څه ال ای ټی لیک ما درته وی چې اجازه ورکول to give permission to someone to do something خ امر کیم ډیر دا امر کی استعمالیږي امر کی څه معنی زته let me ماته اجازه را کوي request وانتا let me دا د معنی چې you let me کنه خود یو موږ نه کړو موږ let me خو اتمن ماته اجازه را کوي یعنی you let me let me let me learn english let me learn english اجازه را کوي چې انګلیسي زده کړم دا اصلا داسې دی مرګلو چې let me to learn english that the two sta khoda che bare infinitive causative verb de mugi nakarao no da da sede che let me learn english da asla laka yo chana ijaza laka amar wanta da ya request de no podia sa da ma che you let me to learn english asa da se you ta let me ijaza ra ka ma ta to che learn english english is da kama خدا اصلا موږ دا نه وکړو ځکه په یوه دا ته انډرستود سبجیکټ وای انګلیسي ګرامر کې انډرستود سبجیکټ په دا معنی چې هغه سبجیکټ دی چې ټول پی پویږي لیټ می یعنی یو لیټ می اجازه راکا ټو لرن یعنی دا بیر انفینیټیو دی دا لیټ نو ځکه وسنه لیټ می لرن انګلیش اجازه راکا چې انګلیسي زده کما لیټ می لرن انګلیش یعنی اجازه راکا چې انګلیسي زده کما لیټ می ګو ټو سکول لیټ می واچ ټی وی لیټ می پلی کرکټ let me be honest sanga kada situation ki wayu let me be honest ijazara ka chi sadiq usama let me be honest let me be honest let me go to kabul ijazara ka chi kabul talasha mirwali brother yes This is a correct sentence. Let me be honest. Ijazara ka chi sadiq usama yani majburawa me don't make me be liar. Ma me majburawa chi durugu usama durugjan usama let me be honest. Ijazara ka chi rikhtune usam. Don't make me be liar. Laka aga makhki muchi wile kana make panama don't make me. Ma majburawa be liar chi durugjan usama let me be honest. Ijazara ka chi rikhtune usama. Let me go to ground. Excellent. Let me go to ground. بس آية تزررت نشتا روحاني رحماني سيب. نو داس يام دا. خام. نو پا دي اساس باندي. يا. My father will not let me. اما پلار با ما تا اجازة ران نكي. My father will not let me